أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دستاسو د ټولو ډېره زیاته مننه کوم دا کوم مشران چې په سټیج باندې ناست وي د دې هم ډېره مننه کوم چې دومره ټایم یې وباسو. بیا خبرې خو رانه نه راځي خو د فاروق فطرت او د خدمې رهبرو ډېره مننه کوم چې مور یې بلنه راکړه د واده زلمي ته. مبارکي هم وایم څه شعرونه به ووایم چې خسې خوښ مې وي دا ستا غوندې سړي خسې خوښ مې وي دا ستا غوندې سړي چې په خوی حاصلت په شان وي ازمري خسې خوښ مې وي دا ستا غوندې سړي چې په خوی حاصلت په شان وي ازمري دا سوالګرې چې په ښار کې خیرات غواړي ډېر وایي ما پکا ډېرې مې ولیدل سخې دا سوالګرې چې په ښار کې خیرات غواړي ډېر وایي ما پکړه ډېرې مې ولیدل سخې او تا د کونډو مال دی خېټه کې اچولې تا به هېڅ چرې خدای چرته هم نه بخي تا مننه تا د کونډو مال دی خېټه کې اچولې تا به هېڅ چرې خدای چرته هم نه بخي او خدای خبر ذوالفقار صاحب خدای خبر چې مونږ په دوی ولې بدلګو مونږ نیولې دي مخونه خیراتي خدای خبر چې مونږ په دوی ولې بدلګو مونږ نیولې دي مخونه خیراتي مور مې وایي چې خو هغې نرکټي راوړي څوک چې خوب نه په غرمه خوب نه پاسي مور مې وایي چې هغې نرکټي راوړي څوک چې خوب نه په غرمه خوب نه پاسي لکه زرکه چې محبوبه خوله کې ورشي رقیبان ستاسو غوسه کې لکه سپي یو نظم به ووم د دغه ملګرو فرمایش دی افتخار رو ډېره مننه کوم د ډېره لرې نه راغلی دی ما ته بیا بیا وایي چې ما ته پکې شعر ډالی کې هغه ته دی ډالی وي چې ما سره خامخا څه پېښه کېږي زراعت صاحب ما سره خامخا څه پېښه کېږي زه خامخا بسه لانجه وړم زه په خوږو تودو سړو لیکم هر څه چې لیکم رښتیا لیکم زما خبره که دروغو خطا نو په بازار کې مې د سپې جوړم زما خبره که دروغ وخته نو په بازار کې مې د خپې ځوړنګې که دا رښتیا وه او رښتیا وخته نو سالار صاحب بیا په دې خپل ګریوان کې سر ښکته کوي زما په ژوند باندې به ترس نه کوې زما ملګرو ته به بد نه وایې لکه زما چې وو یو دو ملګري اکبر لالا دواړو پرایویټ سکول کې سبق ویلو زه سرکاري سکول ته به مور بوتلم خو دغه یو د تحصیلدار بچو دغه بل نه تاړېده مونږ به اکثر نیمه چوټۍ کې بهر درې واړه یو بل سره کېناستلو دوی به د سکول نه رابخر شو کله ځان له دوکان کې به برګر واغستو زه به د دواړو منځ کې وږی ناست وم ما به اکثر دغه سوچ کولو چې دغه کم د تحصیلدار بچی دی ما به اکثر دغه سوچ کولو چې دغه کم د تحصیلدار بچی دی نو دا بچی خو د مالدار بچی دی د خو د یو ځمکه د بل په نوم کې د یو نمبر په بل پسې وخېږي په موټو موټو رشوتونه اخلي څوک ورله پټې کمیشنې ورکوي که داسې نورې پیسې خو دغه چې دغه کم د تحصیلدار بچی دی نو دا بچی خو د مالدار بچی دی د خو د یو ځمکه د بل په نوم کې د یو نمبر په بل پسې وخېږي په موټو موټو رشوتونه اخلي څوک ورله پټې کمیشنې ورکوي چې برګر نه خوري نو سبا خوري ښه او د دې بل پلار خو تاڼه به تاړه د ملکانو په حجره کې ناست وي د خان پیسې د تاڼېدار پیسې وي که داسې نورې پیسې هم څوک وي چې بسر صاحب نو دی به ځان له غټه برخه نیسي که داسې نورې پیسې هم څوک وي نو دی پکې ځان له غټه برخه نیسي د سپۍ سل د ده پنځه سوه وي ولي چې دا خو تاڼېدار دی که نه دی چې برګر نه خوري نو سبا خوري ښه زه برګر نه غواړم نه غواړم نه غواړم مفتي صاحب لکه بی پلاره یم نو یم دی که نه محبوب د لوږې مرم نو مرم دی که نه د ارمان اور کې ځان سي زم دی که نه که غریب یم نو بس یم دی که نه